السلام علیکم دا زمون کی پی کے پولیس دا یو مرګره رکشه سره او جنگیدو سره خوک شو او زپدې روډ باندې روانو دا پولیس والا مې قتل او درې دو مرتا او دا پټایو لکې. السلام علیکم. السلام علیکم جی. تاسو کمی تانی سره وی جی دا مرګری دا صدا سنگه دا سره خوک شو جی. تاسو له پټایو لکې وی زندہ بازی دا گوری زمون پولیس اور زمون خدمتگار مرگری جیسے سر لگی دے. ہاں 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 ڈیرا مہربانی جی ڈیرا مہربانی دا گوری زمون پولیس پولیس ہم پاکستان ہم پاکستان. السلام علیکم دادا سولہ ویڈیو گو رہی دا فقیر آباد موبائل اور صاحب سنم دے جی ماما ستا سنم سرے بھائی دا تلا صاحب دے فقیر آباد تھانے والا جی اور دا پٹھائی دے رکھا کڑا اور